کلو علامه مله ډیره خا اپورتونټی را کړی دا ځکه چې جنکو ته یو څه پلیټ فارم نه ملاوي کی چې په کوم ځای کې هغه خپل ټیلنٹ شو کی هغه صرف ته کتاب په محدود ساتل شي هغه کتاب ګوټه کوي ماډل پای کې مونږ ته خول شي هغه ګوټه کوي داغي کمپوزیشن دا وي خو هغه ته دا پته نه شي دا یو ماډل چې دا پریکټیکلی څنګه جوړول دي هغه خپل څنګه جنکو ته صرف ته کتاب په محدود ساتل دي نو زموږ کلو علامه مله یو څه پلیټ فارم را کو چې مونږ ته کتاب دای ګوټه نه راوي سره پریکټیکل لایف ته مونږ راوستل مونږ له پریکټیکل مونږ ته وخول شي پریکټیکل به شي څنګه جوړول شي مونږ خپل ټیچرز ته مدد مانی مونږ خپل پریکټیکل سامان جوړ کو مونږ خپل پریکټیکل پروجیکټ جوړ کو دای په باره کې مونږ ته پته ولګی دا چې دا څنګه جوړیږي درې سمجه څه فنکشنز دي نو به مونږ دا او دې مونږ ډیر ځات هیلپ راکو ځکه چې عموما طور پر چې دې مونږ صرف خپل سبق او دا کم دا خپل نورمال کم سلیبس چې دای د پوری مونږ محدود یو نو دای نه اوټ سایډ چې دای نه مونږ ته سند ملاویږي خو ثانک یو زموږ سکول والو چې مونږ له دوه خپل پلیټ فارم راکو اذرې نه مونږ ډیر ځات سایز ذکر اوس چې مونږ مخکې لایف ته ځو کوم مونږ چتا دیس از ا پریکټیکل سره نو مونږ ته د اخیره جوړولو اندازې چې آی کی څه لګي څنګه جوړول دي ا مونږ دا هم کړی چې په مونږ دا دې کم رو مټیریالز دي چې کم خراب سامان نه چي دا اغه یوز مونږ راوستې دي نو زه غواړم چې په نور سکولونو کې دغه د قشان د جنکو د پاتې سي پلیټ فارمز پکاره چې هغه خپل ټیلنٹ وخی خپل آرټ وخی چې څنګه یو شي چې هغه ایکسپلور کړي.